إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سيرت بدي مبارك درسونو كي دا زمنگا ويشتم درس دي يا ويشتم بيان دي رسول صلى الله عليه وسلم مبارك سيرت بيان اول او ريدا داخل كافي عرس غواري او خزمانه غواري او غطة خبره بدي باندي عمل كول اغب يوخم غواري زورم غواري ايمان او جذب غواري او ريدو ولا دير دي وريدو ولا وبيا عمل كول ولا دلك دي. الله سبحانه وتعالى بالقرآن كده مؤمنان صفات ذكر كده الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. مؤمنان خلق دي چه خبر أوري نبيا دخي خبر تابداري كي باغي بسيروانش ده مؤمن شان نجي دي خبر أوري أغيرينا، بل الله سبحانه وتعالى دا منافقان دا صفات ذكر كرده چه دوی تاسر كيني دا خبر يوري خو حقيقت كي آغا غوغونه كانه دي كم غوغونه بانده چه حق ورده كي او آغا استرگي دا دي مشرکانو بانده دي بكم بانده چه حق لده كي وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون. پیغمبر وی تاتا دی سخکاری چی لکا دوی تاتا گوری خود دوی تا نینی دی سخویی نی خود تا نینی مطلب یعنی حق نینی اسی دا غٹی غٹی سترگی کولاو کڑی او اسی دا غوگون دی دا جبا دا بدن زکر اللہ منافقان وبرکی سوی کأنهم خشب مسنده دا دوی مثال بدنون غٹ تی نو تشبیه دا لرگی سا دا ورکلا اللہ سبحانه وتعالی لرگی یو بشت کور تراؤڑی غٹ لرگی دے دنگ لرگی دے خودت دے نو غالی تا دی ودراؤلی اگر که دا لرگی دا سیزنا و دا حجمنا غٹ تی خوصا فائدهش تی نقصانش تی چی زید لنی ولی دا نقصانش تی زینی ولی فائده خودی بلکل نشتی دا دن خو آغا معمولی لرگی خده چی وور لگولو که خوب اسم فائده در کی کنه ورو که خس که ورد توتا وور تا به وروا چه سنس خوب دا وور تیز کی کنه سنس فائده بو کی پا نسبت دا غط لرگی چی دیوال تا ولار لی او سم فائده نشتی دا اغا انسان مثال لجه دوی با دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مجلسونو تم راتلو اغای گور لیدلی دا پخپلو سترگو باندی او دا اغا خبری او ریدلی با دا پخپلو غوگونو باندی بے پی معمل ندے کرے اللہ سبحانه وتعالی منگ دا منافقت تا صفاتو نلری ساتی او اللہ دی منگ که دا عمل دا صفت پیدا کی خبر باندی عمل کول دو چت صفت تا چل اللہ سبحانه وتعالی چاہتا نصیب کی ذکر دے با صحابه کرام مبارک رضی لکا عبدالله بن عمر رضی اللہ عنہ مودیس نور وی دا سور بقره پا نه کالی که ختمه کرده ولی نور تلولس یا تلاوتی خنوس یا پی نپوی دوس موتای پا میاش کی دو پیری یو پیر ختمه ولیش تو القرآن او اغا پا نه کالا کی سورة بقار ختمه وجه داده چه اغای تفصیل بین کرده چه آیت با اولیات بیکو
بیا به پاغي باندې ځان پوکو بیا به په عمل کو نو بیا به بل آیت ته واوړېدو. نو چې یو آیت باندې به نو پوه شوی عمل به پې نو کړی نو هغه به مخکې نهتو راځي سره به ولاړو. نو ځکه هغو څه وایي صحابه کرام وایي موږ د رسول صم نه قرآن اورېدلی دی، زده کړی هم دی، ځان هم پې پوه کړی دی، عمل هم پې کړی. دا فرق دی په هغو کې او په موږ کې. اورېدو والا خو نن سبا هم ډېر دي، بیانولو والا نن سبا هم ډېر دي، او داسې هم شته چې پوه شي پې، خو د عمل کولو والا بیا لږ دي. نو په ځان کې صفت د عمل پیدا کړه. هسې د رسول صم سیرت ته خوشحالېده داسې فایدهمنه خبره نه، د رسول صم سیرت اورېده په هغې باندې عمل کول چې دی پیغمبر څه کړي څه نه دي کړي، دې صحابه کرامو څه کړي څه نه دي کړي، یو جذبه یو شوق د پیغمبر طرف ته پیدا کېده، دا په هغه اهدافو کې یو هدف دی کوم چې د سیرت ته بیانولو دي. او هغه اهداف ما د دې مبارک درسونو سلسله چې شروع کوله د هغې په اولو کې ما بیان کړي وو که تاسو ته یاد وي. آخرنۍ خبره مونږ د سیرت په درسونو کې د رسول صلی الله علیه وسلم د هجرت په باره کې کوله. چاته یاد به کوم ځای باندې آخري خبره ولاړو؟ ابو ایوب انصاري دن کور ته ننوته، بیا د هغه محبت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره. موږ بیان کړو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګه ووتو، په لاره څه شي وو، بعض واقعات، او دغه شان مسجد قباء ته کله رسېدلی و، هلته یې څه وکړو. هلته یو جومات جوړ کړو چې هغې ته څه ویله کېږي، مسجد قباء. فضیلت ته دې جومات له مسجد اسس علی التقوى من اول یوم، بنیاد به تقوا یې ښودی شو. بل فضیلت دا دی رسول صلی الله علیه وسلم من تطهر فی بیته، چا چې په کور کې اودس وکړو او بیا راغې مسجد قباء ته او دوه رکاته یې وکړو، الله به لاجر درڅه ورکړي د عمرې. د رسول صلی الله علیه وسلم دا طریقه وه چې هره هفته د هفتې په ورځ باندې خالي په ورځ باندې به راتو، کله سور او کله پیاده راتو، به دغه ځای کې به یې دوه رکاته کول. د سنت طریقه ده. دغه جومات ته چې اول پیر جوړ شوی د رسول صلی الله علیه وسلم هجرت نه بعد دغه اولنی جومات جوړ شو. بیا دلته که سوال څوک دا وکړي چې الله دا فضیلت ولې مسجد قباء له ورکړی، چې دې کې دوه رکاته مونځ وکړي، دا دې شو لکه عمره. وجه د هغې دا ده چې د صحابه کرامو نه هغه ځای پاتې شو کوم چې د عمرې ځای و، الله ولې دلته دا اجر ورکړو. چې د مکې نه خو هغوی ووتو که نه، نو چې ووتو الله ولا بل ځای ورکړو چې هلته هغه ثواب ملاویږي. بل فضیلت یې دا دی، الله ولا د اجر او د فضیلت به دې ورکړو چې اولنی جومات جوړ شوی دغه ځای کې. بیا رسول صلی الله علیه وسلم راغی مدینې ته، او د مدینې والا خوشحالیانې او د هغوی د استقبال طریقه هغې ته ما اشاره کړې وه. او ابو ایوب انصاری رضی الله عنه راغی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سامان او کیجاوی راواغست او کور ته ننوت. موږ دا خبره ذکر کړې چې د رسول صلی الله علیه وسلم دا خوښه وه چې کوم محلې ته ورشي، ماماګانو محلې ته ورشي، او دام جو د ماماګانو محله، او ځکه چې دا بنو نجار دغه ځای کې اوسېدو د قبیله، او دا ابو ایوب انصاری رضی الله عنه دیم د دغه قبیلې نه دی. بیا هغه په څه طریقه د رسول صلی الله علیه وسلم میلمستیا وکړه، او څومره محبت و هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره، هغه خبره موږ هلته بیان کړې وه. د دې نه مخکې چې موږ مدني ژوند ته واوړو، یو مکی دی بل څه دی مدني دی. که تاسو ته یاد وي مکی دور چې موږ شروع کوو، نو موږ هغه تقسیم کړی و، د وحي ابتدا، پټ دعوت، ښکاره دعوت، او په دې مراحلو باندې هغه تقسیم شوی و. ښه، دا مرحله د مدینې ده، دا په دریو مرحلو باندې د سیرت علماو تقسیم کړی ده، چې دا موږ تقسیمولی شو درې مرحلو ته. یوه مرحله هغه ده
د هجرت نه شروع کیږي څنګه چې رسول الله هجرت وکړو فتنې ډېرې زیاتې شوې او د دین دشمنانو قسمه قسم چلونه کړي د دې لپاره چې د مدینې امن هغه خراب کړي او مسلمانان ګډوډ کړي د هغې تفصیل بیا په دې روان درسونو کې راځي چې هغوی څه څه کړي او دا مرحله د صلح حدیبیې پورې ده صلح حدیبیې چې وشوه نو دا فتنې او دا چلونه د دشمنانو دا ختم شو دویمه مرحله هغه هغه ده چې رسول صلی الله علیه وسلم د شرک او د مشرکانو د مشرانو سره معاهده او لوزونه کړي او دا مرحله ختمه شوه په فتح مکې سره مکه چې فتح شوه بیا دې ته ضرورت پاتې نه شو او درېمه مرحله بیا هغه ده چې خلک بیا فوج در فوج داخلېدو د الله په دین کې اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا او ده رسول الله په مرګ باندې یو لسم کالو د نبوت یو لسم کالو د هجرت چې دا مرحله ختمه شوې ده د دینه مخکې چې موږ دا مسله شروع کړو چې رسول صلی الله علیه وسلم د جمعات څنګه جوړ کړی مسجد نبوي او څنګه په دې کې په خپل کار کړی د صحابه کرامو سره مرسته کړې ده دا خبره یاد ساتي یو خو نه ده چې د مشرکانو نه د مسلمانان خلاص شو دلته لالو خبره ختمه شو هغه ځي د سختونه او د امتحانونو نه مسلمانان رازاد شو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره هجرت وکړو اوس په خپې باندې واچوه مزې کوه نه اوس خو بنیادي کار شروع شو هغه دا چې یو وطن یو معاشره جوړول غواړي نه وي دا ډېر ګران کار دی یو نوی وطن یو نوی بنیاد یې خوده غواړي د رسول صلی الله علیه وسلم په امامتۍ کې او د هغه په امیرۍ کې او دا کار سړي څه معمولي کار نه دی چې دا په ورځ دوو کې کېږي دا په میاشت کې هم نه کېږي دا په کال کې هم نه کېږي دا ډېر وخت غواړي لکه مدني دور څو کاله دی لس کاله په دې کې تېر شوي یي چې رسول صلی الله علیه وسلم دغسې کې یو بنیاد کېښودو د مسلمانانو دپاره مسلمانانو یو ملک یو دوله قایمه شوه د الله په اذن سره او د الله په توفیق سره د ډېر محنت نه بعد د ډېر محنتونو نه بعد دا آیت نازل شوی دی ورأیت الناس یدخلون فی دین الله افواج دا بعض کسان چې څنګه تخم ورواچوي بس څه غواړي میوه غواړي او غلطه طریقه ده او غلط سوچ دی ته ستا کار دی تخم ورواچوه تخم ورواچوه خیال ساته په خپل وخت باندې به دا میوه راښکاره کړي د دین دا کار هم دغه شان دی چې دا لږ لږ شروع شي او لږ لږ شروع شي او الله یې بیا خور کړي سبحان الله د دې ملک بلکې د مسلمانانو فقیه شیخ ابن عثیمین رحمه الله الله سبحانه وتعالی ډېر ناشنا علم هغه له ورکړه او داسې عالم نن سبا نشتي چې د هغه په مکتبه کې د کتابونه نشتي او دا په هغه علماو کې د بعض علما داسې دي په دې امت کې چې د دوی نوم دې واغستو چې ده دا خبره کړې ده زړه به دې مطمئن کړي خدا دنه به زیات علم والا عالمي خو د هغه خبره به دې زړه نه مطمئن کړي دا الله دله یو مقام ورکړی په هغه علماو کې یو دا دی شیخ ابن عثیمین رحمه الله چې کله به خبره کېده خبره راشي چې دم دې شي ویلي دي بس سړي زړه به مطمئن شي هغه د دعوت ابتدا د سیرت هغه د هغه په سیرت باندې کتابونه لیکلی شوي یو کتاب کې دا واقع یو شاګرد لیکلی ده هغه چې کله شیخ رحمه الله د دعوت دا کار نوی نوی شروع کړو په قسیم کې نو یو پیر د شیخ رحمه الله درسو مازیګر مانځنه بعد نو هغه کس وی شاګرد وی چې ما په اولنی سب کې ځان لځای نیولی وو او چې بیا مانځنه بعد چې مونځ وشو
نو یزاو د سمات له لاره مخبل کتاب مې بخبل ذکر خو په ولنی سب کې په امام بزشات نو بیا چې ما او د شو کوراله ما جمعه خالی او هغه کم ذکر چې ما کتاب خدولته او کس ناس وزور چې مو کو ته شیخ ابن عثیمین رحمه الله زما کتاب اړه او راړو داس یو مو ته شیخ درس نشي درشته کنه و ما چې څوک ریسو تراغله تنیر اغلس در شروع کو بسم الله آغا ابتدا و باخر کی بیا بزرگاو طلاب علم او دیسی طلاب علم داغا نو اکم چی بداغا خواه کی ناسو آغا با علماو خود دب مخی با طلاب علم و آغا طول پا جماعت کی با ناس تی زین ملاویدو پا امت کی دا هر چا هر مسلمان غالبا پا خلبان داغا نومی اللہ دا چی دا توحید سره دشمنی او در رسول سره تابیداری سره کی دی شغل سره بغض کی خبر می ده کوله چې هغه مهنت او کوشش سمره ورسته ووت نو ته ودانی چې بس څنګه کار شروع کو بس سمره غواړي ودری ورځې لري چاته نصیحت کو خبره درونه مننه بس ځکه د شیخ ابن باز رحمه الله په سیرت کې درځي چې هغه به یو کس ته سندرې به ورېدي نشهیزو او هغه ته به خطونه لیږل مونځ به یې نه کو مخط به وته لیږو بعضو کسانو ته نصیحتم وکړو چې شیخ صاحب بس غلی شې چې نه کوي نو ته دومره غټ انسان دی ته په مخ خطونه لګي دې ستا خبره نه مې څه د پاسه سل خطونو نه وروسته هغه سړی راغی په شیخ صاحب پسې توبه وویست بیا د هغه په شاګردانو کې شو د هغه نه علم وکړو خو څه د پاسه سل خطونو نه وروسته هغه راغی اوږده خط دوی لیږلی وی او هغه ونه منه بس پرېږدی نه زموږ کار څه دی محنت کوشش ثمره به الله راښکاره کوي که ته مخلص وي هله که ته مخلص وي د الله سره ته ګوره چې الله یې څنګه ثمره راښکاره کوي او ستا د محنت به الله نه ضایع کوي بلکې ګوره نوح علیه السلام نه نیم سوه کاله دعوت او زیات نه زیات عدد چې راغلی په بعضو روایتو کې اتیا کسان اوس سره اسلام قبول کړی په نه نیم سوه کاله کې څو کسان اتیا کسان په یو حدیث کې درځي رسول الله ما ولیدو پیغمبران الله راته خودی شي قیامت پر ورځ به باز راشي نو د چا سره به ډیر کسان چا سره به لږ کسان والنبی وليس معه احد او بس پیغمبران به داسې راځي چې یو امتي به ورسره نه چې دغه دعوت قبول کړي یو به ورسره نه یو نو اوس ده کمې د پیغمبر په دعوت کې دي ها د دې په مهنت او کوشش کې کمې نه نه در اخره شي سمره هغه صبر کړی د خپل کاری کړی او چې کله یونس علی السلام صبر ونه کو او خپه شو د خپل قوم نه الله د مې خیر ته ورواچو سی وته ویل چې کله الله د مې خیر ته ورواچو نو الله په قران کې دا خبره ذکر کوي دی روان شو لاړ خپو شو د خپل قوم نه صبر ونه کول الله حکم ته به زمونږ دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ګوره دی دا ملک مته سوي د مسلمانانو یو ملک جوړیدو ول دی د چا په امیرای کې د محمد ابن عبد الله صلی الله علیه وسلم په امیرای کې خو دوی مو صبر په دغه کم زین راغله چې دې ډیر شکاله صبر او صبر او میوې دا چې په دنیا کې الله سبحانه وتعالى غدين خورك الله وتيو نصيحت كده بالقران كي وسورة القلم كي صوته يا الله فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت بيغمبر وي الصبر بكي يقول ما يو على بشان كار وناك طب ما يو على بشان نخ بكي يا يونس عليه السلام تاته بدير قسم قسم سخت وتكليفون ده براجي اخو د سخت او تکلیفونه یو جدا باب د مکی دور اوس د مدنی دور د سخت هم تاسو ووري په جهادونو کې کم تکلیفونه رسول سم ته رسیدلی کم خواږه خواږه ملګری دغه نه جدا شوی خواږه خواږه خپلوان دغه نه تللی دي زامن وفات شوی دي لونه وفات شوی دي په هر ځکه رسول سم صبر کړي خبر ما دی پوری رواغسته چې دا دې اسان کار نه وو چې به یو ورځ کې
شوی یا په دو ورځو کې ډېر په ډېر وخت په کار. په هغه وخت کې رسول صلی الله علیه وسلم چې د کومو کسانو مخامخ دي، هغه درې قسمه دي. درې قسمه خلک رسول صلی الله علیه وسلم ته مخامخ دي په مدینه کې. یو د هغه ملګري صحابه کرام، او د دوی خو تپوس مه کوه، او بیا د مدینې هغه صحابه کرام کومه قرباني چې هغوی ورکړي ده، هغه انشاءالله یا په دې درس کې به تاسو واورئ یا پر روان کې. دویم مشرکان، هغه مشرکان چې لا ایمان یې نه دی راوړی، په مدینه کې دي خو ایمان یې نه دی راوړی، او زور هم نه رسي. زور ولې نه رسي؟ وایي زور د چا دی؟ د مؤمنانو دی. نو دوی ایمان نه دی راوړی خو زور هم نه رسي. نو بعض په کش مکش کې دي، نو ډېرو پکې ایمان قبول کړو. بعض پکې داسې هم دي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د زړه د کومې نه دښمني ده، خو ظاهره کې څه نشي ویلی. په ظاهره کې هیڅ هم نشي ویلی. په هغو کې یو څوک دی، عبدالله ابن ابی ابن سلول، دا ډېر مشر انسان و. وجه د ډېرې دښمنۍ څه ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د دې انسان؟ په مدینه کې دوه قبیلې وې د عربو، کمې کمې اوس او خزرج. د دوی داسې دښمنیانې روانې وې چې په کلونو، په سوونو کلونو د دوی دښمنیانې وې. ما تاسو دا خبره ذکر کړې وه کنه، چې په دې خبره به کوم په سوونو مړې شوې دي چې د یو قبیلې کس خپل اوښ پرېښودو، د بلې قبیلې کس ورته کاڼی راواچو. د دې د لاسه هم په سوونو مړې شوې دي د جاهلیت په دور کې. نو د دوی په منځ کې یو جنګ شوی و چې هغې ته ویل کېږي جنګ بعاث. د دې نه بعد دا اتفاق وشو، ای جنګ نه بعد چې جنګ به ختم کړو، اتفاق به وکړو، او زموږ مشر به څوک شي؟ عبدالله ابن ابی ابن سلول. نو دا خو څه معمولي مرتبه نه ده. یعنی ته د دوو قومونو مشر کېږي، د خپل قوم چې مشر یې دا غټه خبره، خو ته چې د دوو مشر شي نو دا څومره اوچت مقام دی. دې دې ته په انتظار و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینې ته راغی، نو هغه مشرتیا دې څه شوه؟ هغه ته لاړه. د دې د لاسه د ده په زړه کې ډېر بغض دی رسول الله صلی الله علیه وسلم سره، او ډېر حسد دی چې زمانه دومره غټه کرسۍ او زمانه دومره غټ مقام هغه د دې سړي د لاسه لاړو. بیا چا دې ته کتون نو په مدینه کې چا دې ته کتون نو چې د هغه سړي دغه اتفاق چې په دوو قومونو کړی و چې دی به مشر شي؟ ولې؟ ځکه چې مؤمنانو خپل سردار ولیدو په مدینه کې، خپل مشر هلته ولیدو. نو دې د لاسه د ده بیا ډېر د رسول صلی الله سره بغض او قسمه قسم چلونه دې منافقانو کړي دي چې هغې کې به بعضو ته اشاره کوو انشاءالله. درېیم قوم چې هلته کوم اوسېدو هغه څوک دي؟ یهود دي. یو خو د رسول صلی الله ملګري شو، دویم څه دي؟ مشرکان شو، او درېیم یهود دي. ما تاسو ته د سیرت په درسونو کې په اوله کې دا خبره ذکر کړې وه چې څنګه یهود جزیرت العرب ته ننوتې. یو وجه د هغې دا و چې د رومیانو د ظلم نه لاسه دوی راتښتېدلي دي، او په حجاز کې هلته ځای نیولی. یعنی دوی اصل عرب نه دي، دا په اصل کې عبرانیان وو. څه وو؟ عبرانیان. خو دوی د عربو سره دومره پاتې شوي وو، دومره چې د هغوی هغه ژبه، د هغوی هغه لهجه، د هغوی هغه عادات، د هر څه په دوی کې دننه راغلي وو. او دومره ظالمانو د یهود کوم چې په مدینه کې اوسېدو، چې دوی به عربو ته د سر په څه نظر نه کتل، دا به وي چې د انسانانو هم نه دي. او الله په قرآن کې دا خبره ذکر کړې ده، وقالوا ليس علينا في الأميين سبيل. دا به خپلو کې وي، وایي د دې امپلو خلکو مال چې خوري د دې زموږ نه الله تپوس نه کوي. امیین به دوی ته وي، ځکه چې دوی سره خو تورات دی، تعلیم یافته خلک وو، ډېر پوه خلک وو، په فنونو باندې ډېر ښه پوهېدو، هر قسمه کار دوی کوو، پیسې ګټلو طریقه هم دوی ته معلومه وه. بل دا چې د جادو مادو به هم کوو، نو په دې جادو باندې هم ډېر عرب متاثره کړي وو. او الله سبحانه وتعالی په سوره بقره کې دا خبر ذکر کړی چې د جادو بنیاد دا په یهودو کې دی. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. چې دوی نسبت ته جادو چاته وکړو سليمان عليه السلام ته، الله وینه سليمان عليه السلام جادو نه دی خوړی،
جادو خو شیطان خوره خو په يهودو کې دا جادو پاتې شوی دی نو دوی به جادو کوو په دې عربو باندې اوس او خزرج باندې نو دا خو سادهګان خلک و مشرکان و په هغه ټایم کې نو دوی به متاثره شو چې یاره دې کسانو کې څه چل دی لکه مسلمانان یې دوکه کړي دي جاهلان نو پاتې له هغه خلک چې له هغوی سره یو دین هم نشته مسلمانانو کې دوکه کړي نه دا د پیر صاحب نوم یې ولا ورکړی دی او د پلاني صاحب نوم پلاني صاحب هغه اکثر هغه کوډګري جادوګري نو دوی کې دا کار و په دې یهودو کې د دوی دا مالونه به یې خوړو د دې عربو ده او بل مالدار د څه د لاسه وو چې تجارت او کسب به یې کوو او د بهر نه مدینې ته به یې کپړې راوړي دانې به یې راوړي شراب به یې راوړو کجورې به یې راوړې او کجورې به یې لېږلې هم د دې ځینه د هغې د لاسه دوی تجارت ډېر په زور او شور کې روان عربو سره چې څومره مال و په مدینه کې او خواوشا کې د هغې نه په څو چنده زیات د یهودو سره بله خبره پکې دا وه د دې لاسه مالدار وو چې سود به یې ډېر کوه د خو الله په قرآن کې دوی دا صفت ذکر کړی چې دوی څه کوي سود کوي نو دې عربو له به پیسې ورکولې پیسې خو دوی سره ډېرې وې که نه نو دوی له به قرضې ورکولې بیا به ته وروسته دا قرضه غوښته سره د سوده نو د هغې د لاسه دوی ښه مالداره شوي وو الغرض په مدینه کې د دوی ښه مضبوطې پانجې لګېدلې وې ښه مضبوط او یهود څنګه چې هغه وخت کې وو اوس هم هغه شان دي اوس هم دوی ګیرا اچولې ده اوس هم د دوی اوږده اوږده تختیطات دي داسې مه ګوره چې دا مړه وړوکی ملک ته دا لږ خلک دي دا لږ خلک خو ډېر خطرناک خلک دي اوس هم غټ غټ ملکونه د دوی د زور لاندې دي داسې چلونه دوی کوي چې زموږ په ذهن کې هغه نه راځي زموږ په ذهن کې نه راځي ځکه یو عالم په دوی باندې کتاب هم لیکلی چې هغه د دوی تخطیطات او د دوی هغه مشورې پکې رانقل کړي کومې چې دوی پوخا کړي دي نو په بعضو کې مشوره کړې ده وي د نن نه 1500 کاله بعد څه کول غواړي د نن نه 1500 کاله بعد به څه کوو د مسلمانانو سره او د دې نورو مذهبونو والا سره او زمونږه څه به خورو څه به وړو له څه اخېسته غواړي شهوت به څنګه پوره کوو دغه دوه درې خبرې دي یې خواخوا موږ چې ته وړېدلي نه مسلمان به څنګه کمزوری کوو مسلمانانو ملکونو سره به دشمني څنګه کوو مسلمانان به څنګه بدنامه وو داس دا د بعضو مسلمانانو دا هدف دي ګورې نو لارې هغه د اسلام دشمنانو ته اسانه کړې ده دا کوم یهود چې په مدینه کې اوسېدو دا درې قبیلې وې بنو قینقاع او بنو نضیر او بنو قریظه خو دوی په دې مدینه کې چې اوسېدو نو لازم به ته دغه کوم چې د مدینې اصل خلک دي د هغوی سره به څه کې د هغوی سره به ملګرتیا کې او د هغوی په امان کې به اوسېږي ځکه چې دا لهښه خو اصل د هغوی ده نو بنو قینقاع دا حلیفانو او حلف کړی و د خزرج والا سره خزرج قبیله چې کومه ده په عربو کې دوی یو څوک ملګري دي بنو قینقاع او زما دا خبرې یادې ساتئ په روان درسونو کې کیدی چې بیا دا تفصیل نه وي نو هلته زه مختصر ویلی شم چې خزرج والا کوم یهود چې د هغوی سره ملګري وو چې تاته یاد دي چې کوم یهود دي نو خزرج والا کوم یهود ملګري دي بنو قینقاع او د دې یهودو کورونه په مدینه کې دننه وو بالکل مدینې په منځ کې وو دا خلک دویم بنو نضیر او دریم بنو قریظه او دا دواړه قبیلې د اوس سره ملګري دي د اوس سره دوه دي خزرج سره یو قبیله او د دې دواړو قبیلو کورونه دا د مدینې په غاړه باندې وو طرفونو ته وو کله څنګه شړلی شوي د مدینې نه دا به په دې مدني سیرت کې راځي دوی څه کارونه کړي چې د هغې د لاسه رسول سم بعض شړلي دي او بعض یې وجلي دي هغه څنګه اولې د د رسول الله خبر طریقې سره و همیشه راځي او اوري نو تاسو به هغه ځای ان شاء الله و اوري که الله سبحانه وتعالی ژوند را کړی د درې قبیلې په مدینه کې وي د یهودو او د دغه قبیلو سره د دوی ملګرتیا وه ناشنا دوکه یې دا کوله
الله په سورت البقره کې ذکر کړی چې موږ لوز اغستو د يهوديانو نه چې یو بل به نه وجنی او یو بل به د کورونو نه نه وباسي. او دریم ده که چېرته څوک قیدي شي نو هغه به رازادوي په شریکه. دا درې خبرې په یهودو باندې څه دي؟ لازم دي. ښه دوی به څه چل کو؟ هلته خو بنو قینقاع یهود ملګري د خزرج سره او دا دوه نور ملګري د اوس سره او د اوس او د خزرج په منځ کې جنګونه راځي. ښه چې جنګ راشي او تا سره د چا ملګرتیا ده به لازم ودرېږي تا سره. نو دې ظالمانو به د تورات هغه حکم چې الله ورته کړی و هغې پروا به هم نه کوله. نو د دوی په مقابله کې چې به کوم یهودی راغلی و هغه به مړ کوم، هغه به د کور نه مویستو. که اوس زورور شو یو دغه یهودیان به زورورو، که خزرج زورور شو نو دغه یهودیان به زورورو. خو چې کله به قیدي شو دې دوکې ته وزګورئ وجنی د کور نه وباسم. خو دا حکم د تورات منو چې قیدي به رازادې. نو چې کله به پکې څوک قیدي شو نو بیا به اعلان وشو چاندې راجمع کوي زمونږ رور پلانې قبیلې والا قیدي شوی دی هغه رازادو. سوال زړه کې دا راځي چې ولې تاسو په دغه دوو حکمونو عمل نه کوئ، په دې درېم باندې کوئ؟ هغې وجه دا ده چې په دې کې وهنه وه. چانده چې راجمع شي قیدي رازاد کو، مثال کې په سل دیناره، په زر درهمه، په زر دیناره راجمع شوي لس زره دي، نه زره چېرته لاړې؟ خېټې ته لاړې. نو دا یو حکم د څه دپاره مني؟ د دوکو دړکو دپاره. ځکه ورته الله څه وي؟ افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. ها بعض احکام به منی او بعض به نه منی. دا صفت ګورئ په بعضو مسلمانانو کې هم راغلی، الله دې موږ ساتي، چې کومه خبره د ده د خواهشاتو موافقې د دین هغې ته دین وایي، او کومه چې د خواهشاتو او د پلار او د نکاح او د مذهب او د ملک او د ژبې خلاف وي نو بیا دغسې کې د اسلام دغه حکم لم لته ورکوي، منلو ته تیار نه یي. په یو نیزي کې وایي اسلام ناشنا دین دی، اسلام ناشنا دین دی، ناشنا حکم دی، سخت خون مزه کوي او خون کوي. چې ته وګوري د ده پکې فایده یي، د ده پکې څه یي؟ فایده یي. راجمع به شي یو عالم ته، یو قاضي ته، محکمې ته، موږ له فیصله وکړو الله په شریعت باندې. فیصله چې وروکي پته زوري چې بهیې دا خو فیصله کې موږ ته نقصان دی، د هغې نه مخ واړئ. بیا څه شو هغه صفتونه چې ته د شریعت کول؟ نو یهودو کې دا مرض و چې دوی به څه چل کو؟ حکمونه به بعض منل، بعض به یې نه منل. کوم چې به منل هم دوی پکې فایده وه. خو دا دومره حسد والا خلک دي او د دې واقعي نه اندازه ولګوئ. دوی ته پته ولګېدی چې دا پیغمبر چې مدینې ته راغی ښه وپېژندو چې دا هغه دی کوم چې په تورات کې تذکره راغلې ده. بلکې الله څه وایي؟ وایي دوی دا پیغمبر داسې پېژني لکه څنګه چې خپل زامن پېژني. دا پیغمبر چې ولیدو خو ته پته ولګې چې ما هغه پیغمبر راغی کوم پیغمبر تذکره چې په تورات کې شوې ده. بیا ولې حسد او بغض او ایمان پرې نه راوړي؟ وجه د هغې دا ده چې ولې په عربو کې راغی، ولې د عزت الله دوی له ورکو. ام المؤمنین صفیه رضی الله عنها دا څوک ده؟ د رسول الله صلی الله علیه وسلم بی ده، او د غټ یهودي حیی ابن اخطب لور ده. دا پخپله دا واقعه بیانې. وی زما د پلار په ټولو بچو کې زه خوښوم او سمه خوښوم، او زما تره و ابو یاسر دا غم زه ډېره خوښوم، او چې کله به زه دوی ته مخامخ شوم او دا نور ماشومانان به مو نو زه به په غېږ کې اوچته کړم او د نور له به لاس نه وړو، ډېر محبت ته لاس. وی کله چې رسول صلی الله علیه وسلم راغی مدینې ته او ورغی قبا ته، او قبا کې موږ دا خبره ذکر کړې وه چې بنو عمرو بن عوف خاندان خواله ورغې او هلته یو څو ورځې تېرې کړې. نو چې څنګه دی راغی هلته او زما پلار خبر شو حویه بن اخطب چې خو هلته راغلی قبا کې دی، نو سحر له پسې ورغی او زما تره ورسره مو ابو یاسر ابن اخطب خو وختي ورلو وی سحر دا رڼا چې لګېده دوی رسېدلي وو هلته، او
واپس را نلو مگر دا چه نور پدو بیدو دی را ورسیدو را ورسیدو دوانا کسلانینی ساقطینی رالو و سستی بکر آغلی و خبو و مات را مات شیو ویچی سنگ را نووتو نوزه خوشحاله شو ملکه سنگ چه ومخ کی که دو پلار سرویینی ترویین خوشحالی وی ما پسی ورمندی کلی خویو موچه تنکنو معما بهما من الغم بسه دلازه غم دلازه نوی زمان دی پلار او دا تره چه کلی که رستو نوی زمان دی تره زمان دی پلار تاوی حویی ابن اخطب تا اهو اهو نسره خواه اغنه نی وی دوم رزا علیمان دی وی اغوی چه نعم والله هو هو واللامی قسم و مقه التذکره جی تورات کرا غلی و مقه دی وی بیو توی چه خیقینی خبره که دام آغا دی ویو خیقینی کوم دام مقه دی فما فی نفسی کمین نفس زلدی سوی اراده دی سده با مستقبل کی وی اراده می دا دا دسر دشمنی والله ما بقید چی سو بوریم با جسم کی سای دا دسر با دشمنی کو دا دمرا ظالمان او دمرا حسد والا چی قسمی مخولو چی او دام آغا لیکم چی تورات کی تذکره راغلی دام آغا انسان دا چی تذکره موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام او دی پیغمبرانو کرده خیو بلا واقعی دوی دا حسد دا رخکار کولو دا پارا امام بخاری دا روایت روڑے چی عبداللہ ابن سلام رضی اللہ عنہ داری روچت صحابی دی خود دے دا یہودو پا غٹو علماؤ کی غٹ علیمو دیر ساتی پا غٹو علماؤ کی غٹ علیمو معمولی سڑے نو کل چی دیتا پا لوپا تولگی دی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم راغلی دی مدینی تا بنو نجار محلکی اسیگی راغے پسی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم ملاقاتو کو باس سوالو نیتی اکڑو چی داغی جوابو نصرف پیغمبرانو تا معلوم تی رسول صلی اللہ علیہ وسلم جوابو نور کرو اس طرح کی اوخ کرار جب ایدہ امک کسلے ایمانی راولو پا دا قضی کی وکنو زکی چو ولانو با قضی کی کریم ہوئے دا دا حق پرس علم کاری چی علمی دا اللہ در زیادہ پارا کرے اللہ و تا حق لازم نصیب کئی رسول سمتوی یا رسول اللہ یہودیان گورے دیر سخ دو کباز قوم دے او بہتانون دیر لگئی ہو رہے دیر زیادہ بہتانون لگئی نو کچر تا دوی تا زمان دا اسلام پتا ولگی دا نو دوی با ما بانیم بہتانون لگی خودتی ایسی تجربہ کا جیسا ہوئی رسول سب پا یہودو پسی وکس ولگوی دے خورا شیرالو ٹول را عبداللہ بن سلام تاوی تا دن نکور تا ورش تا مروسا عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ بکور کی دن ناسو دا ٹول را جمع شوی سوی رسول سب تا ایو رجل فیکم عبداللہ بن سلام عبداللہ بن سلام سنگا ہے تاسوک اعلمنا وابن اعلمنا نا خوی زن لشان دے پا منکی پوہ سڑے دے و پا منکی دا پوہ سڑی زوے دے و اخیرنا وابن اخیرنا پا منکی غور سڑے دے و دا غور سڑی زوے دے و سیدنا وابن سیدنا زمانگا مشر دے او زمانگ دا مشر زوے دے و افضلنا و ابن افضلنا ابزل انسان پا منکیم دا گلے او دا ابزل انسان زوے دے تزکیو تا گو رسول محرون اولا روات چوال او دیخوا اسی وی کزتا استوی مجاگا مسلمان شوے ویب سوائی وی اعاذه اللہ من ذالک اللہ دوی ساتی دینا تسوی او پوسرے دے اگر ندائک نیشی کے دو دری پیری دوی دا خبر اکڑا عبداللہ بن سلام روو تو رسول مطا اشارہ اکڑا وی اشہدو ان لا الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد رسول اللہ چی سنگے دا خبر اکڑا
سيويلني سري بكريموي وشرنا وابن شرنا فمنكي شري إنسان أو ده شري إنسان زويداتي أجهلنا وابن أجهلنا فمنكي أجهل إنسان غير جاهل داو أو ده غير جاهل زويدي أغوتي يهوديانو اتقوا الله دلانو ويريجي فأغرب من قسمي جاهد عبادة حق دار دي تاسو تخبط رجدا پیغمبر دي تاسو ام پیجنائي او دوی وی زپ خپل زوی کې شک کولای شم چې کېدی شي مور مال دوکره کړی خو په دې سړی کې زړه برابر هم شک نه کوم کېدی شي زوی چې زما خزي مال دوکره کړی دا شک زما راتلی شي او دا بچی کېدی شي د بل چي خو په دې سره کې زما شک نشي دا ماغه دی کوم چې تذکره په تورات کې راغلی ده او دا جاهل زوی ته وګوره دته اوس وګوره سبحان الله ګور دې چې دا فائدہ کده يهوديان د عقل خوندان وي نو دوی به ایمان راوړي وي چې هغه انسان چې موږ وی عالم دی او د عالم زوی دی نو چې هغه ایمان راوړي خو مسله حق ده کنه خدا صفت دا صفت په بعضو مسلمانانو کې مشتي لکه شیخ القرآن المفسر عبد السلام الرستمي رحمه الله الله يا غبا قبر ماني در رحمتون باران روري ديريو پريزگار تقوى دار الله والا ابو لوزمي كتو يو عالم اثرو اغوي وي شيخ سب دريس و تفسيرونا دا الله دا كلام دا تفسير دا پارا كتري دريس و تفسيرونا ايسي چه يو تفسير يو جيل دي بعض تفسيرون دي سي ديرش جلدة سلويخ جلدة دا يو يسابي شيخ سب دريسة و تفسيرون كتري و دينا پارا جل الله دا كلام تفسيرو كي پس هي ما نو سرا كي دي شي سوك ما لگ پا دي خبر بانده نغم كي جي تغلو كي نغلو نكو ما پس هي ما نو سرا پا پختنو كي جي مفسر قرآن تير شوهده اغا شيخ القرآن عبد السلام رحمه الله قرآن چه بداغه ده خلین رواتو ده غیبه یو خونو زان له ما ده شیخ تفسیرونه الحمدلله دیر وریدلی خو ما چه با وریدو ده سوچ ما کو چه ده سره اللہ پیدا کرده دیده پاره چه دیده زمان بده کلام بانی خلق پوکی ده قیلاغه کارو نو ده پریزگار متقی انسانو او دیسی انسان تا اللہ لازم حق نصیب کئی لیکن چه ده اللہ نیریدو کنه الله تحق نسبكو آغا كم بدعات و خرافات چه ده پخانا کی دو بدغا علاقو کی و بدغا خلقو کی شیخ سب رحم الله ده غیر ردو کو او ازر دین بریم قرآن و حدیث متعلقات چه و کنو بگیوزی کی توسط ده شیر نمیلاوی دی خلقو دی بدتیانو چه ده شیخ عبدالسلام رحم الله تذکره بکولا مخ کی نسبة شيخ القرآن وشيخ العربي والعجم وشيخ الكل فصيح اللسان ولذيذ البيان ده خبر بيكون مناظر إسلام بيت الشيخ رحمه الله دوي توج استاسو دادا كار غلط سعودي عربنا كجير راغلي كجيرو خرابكو لكن التاول سيبتونا كول چی دا شیخ العرب والعجم دینو شیخ العرب والعجم با کجورو خرابی تاوی چی دا مناظر اسلام دینو مناظر اسلام با کمبلو بانده حق پر ایخو دو دوی کمبلی اغسط یو لگیو ما تیوریدو خشا مخامخ لگی پورا دک تریلو یرا غلیو دا سعودی عرب ندا کجورو موتی میں دے شیخ رحمہ اللہ وہ بیٹے سادے انسانو حق اسیب دے کجورو دے پارا پرے خودنو پیسی بے آغستی و پیسی خوی مسلم بیلے بیلے کجوری واغستی و حق پرے خودنو خدا آغا صفت تے کم چی بچا کیو یہودو کیو و خیارتوب خدا دے چی شیخ القرآن رحمہ اللہ حق قبول کو اویوی چی دا خبر غلط و سید آدھا تا منل مخی چی دے حق ہوئی کنا خدا موس حق ہوئی کنا
تندول خکل کا محبت و سره خډیر کا و شیخ سب الله دېستا ژوند برکتونه ډک کی چې ته زی په زی مونږ ته حق بیانې په کار خدا و دې سي ډیر خلکو وکړه خو باز پکې سو هغه کې دې سي پاتې شو. شیخ رحم الله یو بیان کې دا خبره کړې و ما ته اورېدلې و و سپینګیری ناس و سپینګیری او زما باره کې خبره کوله سپینګیرو خو بیا اکثر دې پیتاو ته ناسي دي نور ته نه هغوی بیا ځان له خبرې او کجورو خراب کړو ښه تکړه مولا خو بس لاړ کمبل ورسره یې خپه وښویده کمبل یې ول راغلي وي هغه یو پکې وي چې یاله توبه چې د قیامت په ورځ به ګوره امام صاحب له څه جواب ورکوي هر څه خو پرېږدي خو چې دی امام صاحب ته مخامخ شي دی به هغه ته به کم مخ مخامخ کیږي او دی به هغه له څه جواب ورکوي. یعنی داسې د خلکو ذهن جوړ شوی نو دا خبره مې یو فایده مې د ذکر کړ دا اکثر زموږ په علماو کې حق پرسو علماو کې د دې شیخ صاحب تذکره ډېره کیږي چې د کجوري اغېستې د پلانې شي اغېستې پلانې اغېستې هیڅوم نه و هغه د حق خون اغېستې و د حق خون یې اغېستې و نو د حق خون چې ولې هغه خو به صبر نه کوي او حق وایي بیانوي الله دې شیخ صاحب رحمه الله وبخښي او الله دې ورسره زموږ ملاقات په جنت الفردوس کې وکړي او الله سبحانه وتعالی د هغه جهود په خپل در کې ټول قبول کړي. اسی دا د یهود معامله ده د مسلمانانو سره خر رسول صلی الله علیه وسلم په خپل سترګو دا ولیدل دا خبره چې یهود دومره زه ولګول چې پر روان جون کې دوی سره ډیر احتیاط پکار دي روان جون کې چې دوی سره سم معامله مکو ناغه بس کو او ډیر په سوچ او په فکر سره کو خو یو دشمن بل دی د مسلمانانو هر شو دنه هر دشمن نه بهر دی ها مکی مشرکان قریش ابو جهل دی دا غړ دشمنان دي نبی تذکره هو به لازم کې کله چې مسلمانان لاړو مدینې ته نو د دوی هغه بغض او دشمنی خډیره شوه. هلته د قریشو یو مقام هم دی د ټولو عربو په منځ کې ځکه چې د الله د کور خادمان دي که نو دوی سي چلو کو دي ظالمانو چې دا ټولې را جمع کول هر یو قبیلې پسې به ورتلو وایي زموږ نه کسان تښتېدلي دي مدینې والا ولا ځای ورکړی دی دی کړي دی کړي هغه به یې غوسه کړو د دې د لاسه د مدینې اقتصادي حالات څه شو کمزوري شو ځکه چې هلته مدینه خو تجارت کی خصوصا د کجورو تجارت د تجارتونه به کیدو بهر نه مال لا تو د دې نه به تو د تجارو لارې په دې طرف باندې دمه په دغه ځی کوله د دې له سم ډیره پیسې راتلې غوي ته خو چې کله مشرکین او د مکی مشرکین د قصه شروع کړه نو د مدینی اقتصادي حالت څه شو کمزوري شو. خدا خبره ساتي چې مدینه ولا صحابه کرام حالت نه دي کمزوري شي اغه اقتصاد خو پرې ده غوډاوی یا رسول الله کده کورونه کده بچی د ټول پرې خورو کې خوري شي بیا مستعمل ګرځي نه پرې په دې مونږ نشته کیو چې حالات کمزور شو د الله امتحان دی ګور یو فائدې ده ساتي چې کله دین طرف ته توجه ډیر شو کنه الله به تمن امتحان نه راوړي. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. الله يقول إذا خلقوا دا قمان دي شدوي بويج من إيمان رولا لفزوه بامتحانون نرى ولا مس بيسوچوكا يوخي ويلي دي من إيمان رولا دويم غوالي چي زمان سرسوكو سي پیغمبر صلی الله علیه وسلم نو بدی باندې خو به نشنه امتحان راځي پیغمبر هم غواړي چې دغه ځی کې دی د دوی سره نو بدی به ډیر امتحانونه راغلي غټ امتحان داري چې د دوی خپل اقتصادي حالات کمزوري کیږي اول ته مهاجرین عمره ورسېدو چې سړي خپل حالات کمزوري شو د بهر نه په نور خلک راشي نو حالات خه کمزوري شو و دې حالاتو کې دوی څه کړي دي او ان شاء الله تاسو ته بیانوم باذن الله وګوره کې دې درس کې موقع راشي. ها داسې ما تاسو ته عامه نقشه بیان کړه د کوم ځای د مدینه
چې تاسو په ذهن کې چې ګوره مدینه کې دیسی دیسی خلک اوسیدو مشکل مسلمانانو ته اوس څه دی؟ قریش ته بار نه لګیا دی، دا مشکل دی. اقتصادي حالات د مدینې کمزوري شو، دا یو مشکل مخې ته راغی مسلمانانو ته. بل مشکل پټ منافقان پکې دي، د دوی سره غټه جاخه روانه وه، د هغې تفصیل به هم راشي. بل مشکل یهود دي، دوی به څنګه کنټرولوي، دوی به څنګه د خپل زور لاندې پاتې کې. د ټولو نه غټه خبره اسلام د ټولې دنیا ته څنګه رسي، او دا ټول بوج دغ یو انسان په اوږو باندې و. الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك. الله وي بوج خو دنه ما اوچت کړو، یعنی دې بوج د ملا ماتول. الله وي خو الله توفیق ده، الله رحم او کرم، یعنی دې بوج خو ملا ماتول د پیغمبر صلی الله علیه وسلم. یو نوی ملک جوړول، یو نوی معاشره قائمول، او داسې خلک ملګري کول چې هغوی په سونو کلونو دشمنیانې د یو بل سره کړي. جاهلان نه ورسره آسماني کتاب شتي، نه څه پیژني، دوی ته دین خوا دین طرف ته اړول دا ډېر ګران کار دی، خو چې الله یې اسانه کړي نو اسانېږي. رسول صلی الله علیه وسلم مدینې ته راننوتو، د جمعې ورځ وه، بار ربیع الاول، چې رسول صلی الله علیه وسلم مدینې ته راننوتو. فرشتي په دې کې او په څه کې قبا ته راننوتو، خیال کوئ ګورئ ښه، قبا ته راننوته جدا دي او مدینې ته راننوته جدا دي. ابو ایوب رضی الله عنه په کور کې کوشو رسول صلی الله، او دی وی اوسېده وی دلته دي انشاءالله، وی دلته به اوسېږو. په دغه ورځو کې رسول صلی الله اولنی کار دا وکړو چې د مسجد نبوي بنیاد یې کېښود. راځي وی یو جومات جوړو، په هغه ځای کې جومات جوړ کړو، په کوم ځای کې چې د رسول صلی الله اوخه ناسته وه. دا اوس چې کوم ځای کې مسجد نبوي دی که نه، بالضبط په دغه ځای کې د رسول صلی الله اوخه ناسته وه. نو رسول صلی الله علیه وسلم تپوسو کې دا ځمکه د چا ده؟ هغوی رسول دا خو د دوه یتیمانانو ده، د هغوی ځمکه د رسول صلی الله علیه وسلم هغوی خواله ورغې او د هغو نه یې هغه ځمکه واغست. او په دغه ځای کې کار شروع کړو، په خپله هم لګیا وو، صحابه کرام به ورسره هم لګیا وو، په خپله به یې دا ګټې راوچتې کړې، او په خپله رسول صلی الله علیه وسلم د هغوی سره دا خاورې به اوچتولې په ږیره کې په ویښتو کې دا خاوره او دوړه به پرته وه. ولې دا هر څه غم ورسره د یو امت دی، دا کاڼې به یې راوچتول، او دا به یې وي اللهم لا عیش الا عیش الاخره فاغفر للانصار والمهاجره. یا الله وی ژوند خو د آخرت ژوند دی، دې کې به دوی ته داسې اشاره وکړه چې سختي راځي نو خیر دې ګزاره وکړه. یا الله وبخښه انصار او مهاجرین. انصارو به په جواب کې دا ووي لئن قعدنا والنبي يعمل لذاك منا العمل المضلل. که چېرته موږ کېناستو پیغمبر کار کوي نو خو د ګمراهۍ غټه نښه به زموږ دقه ده، چې پیغمبر دې لګیا کار کوي او موږ د ناسیو نندارې کوو، ټول په شریکې لګیا وو. دغه جومات یې آبادو، په دغه جومات کې په دې ځمکه کې بعض ځایونو کې د مشرکانو قبرونه رالو، او بعض ځایونو کې هسې خالي کنډرې وې، او بعضو ځایونو کې ونې وې د کجوري، او بعضو ځایونو کې ونې وې د غرقد. نو رسول صلی الله علیه وسلم امر وکړو نو د مشرکینو هغه قبرونه هغه د هغه ځای نه نقل کړی شو، هغوی د هغه ځای نه وویستې شو. کنډرونه چې کوم هغه برابر کړو، او امر یې وکړو چې دا ونې دا پرې کوي چې دا ځمکه صفا شي، او دا ویسي د جومات چې کومه قبله ده هلته یې ولګوئ، هلته یې کېدئ، دا ټولې ونې هلته کېښودې. کوم ځای کې چې د جومات څه ده؟ قبله ده. او په ټینګ کې قبله کوم طرف ته؟ مسجد اقصی ته. رسول صلی الله علیه وسلم قبله جوړه کړه، دغه ونې پکې کېښودې، او طرفونه غاړې دا ولې د کاڼو نه جوړ کړو.
او دیوالونه چې ورو چت کړو په دیوالونو کې چې دینو خټه او ګټه د ګړ وړ کړو وی لګواله ګټه به کې استعمال شوی ده او سی شي خټه دا به کې استعمال شوی ده چت رسول الله صلی الله علیه وسلم چت ولا جوړ کړي د کجورو د سانګي او پانی د بل پاس اور واچولې او د کجورو چې کوم وی خونه دي وی د دین ولستنی جوړې کړي نو دغه ولستنی کړي او لاندې په ځمکه باندې شګه او وړه وړه کاڼي د په واړه وي او د دې جمعه لپاره درې دروازې جوړې شوې رسول سمې درې دروازې بګي جوړې کړي پوره د جمعه اوګدواله اگر کده سیرت والو بګل کې اختلاف شتي د دې جمعه اوګدواله هغه تقریبا سل سنگل لري 100 ذراع او غالو نم دقه شانو قدي او پلنوالم تقریبا دومرو او لاندې بنیاد هغه تقریبا درې سنگل لري بنیاد چې کوم باجی ده هغه څو سنگل لري درې سنگل او دی درې لاس هو او د دې په خو شکر رسول سم کورونه جوړ کړو اول کورونه او د کورونه هم د خټینه او د ګټینه جوړ کړو او لپاس په د کجورو د پانی او سانګي د بیوا چولې او د رسول سم د بیبیانو کورونو مختصر کورونه د رسول سلام لند او تنگ چې څوک به ورننه وته نو چت سره به سر لګېدو او لاس خو بخپ آسانی لګېدو ځکه روایت کې راځي چې عائشه رضی الله عنها وی چې رسول سم به د شپې مونځ کوو زه به اوده ومه نو زما د خپې به د رسول سلم او د قبلې په منځ کې وي نو چې کله به سجدې لته نو ما له به لاس راوړو ما به خپې راټولې کړې بیا چې به د سجدې نه پاسېدو ما به خپې وغځولې عبدالله بن عباس رضی الله عنهما وی وی زه تتلی وم شپه مې وکړه د خپلې ترور میمونه کره نو رسول الله صلی الله علیه وسلم او میمونه د په وګدو پراته او زه نور نو زه د وي خپو ته پروتم په پلان وایلی د رسول الله صلی الله علیه وسلم کورونو د هغه انسان کورونو جګه اشرف المخلوقات علی وجه الارض او زمونږ بنگلیم جوړی کی نزلې نه مطمئن کی کورګه اون ته کی موي جوړ کله دلته صرف گزاره پکار دی صرف گزاره پکار دغه د رسول سم جمعه ته خو ایمانی جمعه ته د ایمان نه ډک جمعه دا جمعه ګوره صرف د منځونو زینه وګوره دا پورا یو مرکز و دلته به تعلیم ورکړی کېدو علم به رسول سم دغه ځکې خو او دا یاد ساتئ چې اسلام کې اولنۍ مدرسه د چا ده هغه د رسول صلی الله علیه وسلم ده استاد یې هغه دی او شاګردان یې صحابه کرام دي او به دلته د فائدې د ساتئ کوم علم چې په جومات کې وشي د ګډې زیات برکت دي په نسبت ته هغه علم چې هغه په مدرسې په آبادۍ کې یا جامعه یونیورسټۍ کې کی او دې زما خپل تجربه ده چې کوم مسلې کوم کتابونه موږ د علمای کرامو سره په جومات کې به وي نو باغه علم کې به برکت ډیر زیات په نسبت دا غ علم چې سحر به زه جامعې ته تلم او الته و ما کو دغه مسلو کې به برکت ډیرو کوم چې بده د علماو نه زده کیدی په جماعت کې د الله کور د ایمانی ماحول جوړ شوی نو د رسول سم د جماعت د صرف دې لپاره نه لري چې جماعت ته بس مونږ پکې کی پدې کې مونږ تعلیم مجاهدینو تیرول او بلکې د امت ټولې مسلې د بدغزي کې حل کېدی مشورې چې بس کېدی دا به د رسول په جماعت کې کېدی ځکه به رسول وسلم اکثر وخت په جماعت کې تیرو او یو وخت هغه چې د بیبیانو سره به تیرو او یو وخت به یوازې د الله سره تیرو دا کورونه ټول نږدې جوړ کړو چې په وتو را ننوتو کې سي اسانتی ای بلکې د بازو کورونو کړکۍ هغه کم ترپته وي
هغه جمعات ته ویل کېده عائشه رضی الله عنها کوټه او انشاءالله را به شي چې کله موږ د سیرت ختمو د رسول صلی الله علیه وسلم مرګ واقعه بیانو چې رسول صلی الله علیه وسلم په هغه ورځ په کوم ورځ چې وفات شوی سحر مانځه کې د عائشه رضی الله عنها د کوټې د کړکۍ باندې چې کومه کپړه پرته وه هغه یې اوچته کړه او صحابه کرامو ته وکتو مسکی شو. دا دغه اخري نظر و چې ټول صحابه کرامو ته کړه. نو د بعضو کوټو کړکۍ جومات ته وي لکه روایت کې درځي عائشه رضی الله عنها څه وي وي رسول صلی الله علیه وسلم په اعتکاف کې او سر به راننه ویستو پسه کې په کړکۍ کې نو ما بوله وینځو منګز به مې کو. دا دلیل دی چې د رسول صلی الله علیه وسلم کور ته کړکۍ وي دروازې وته وي خو بنیادي په اول پر جوړ شو نو څو دروازې پکې جوړې شوې دری دروازې پکې جوړې شوې. ایمان نډک جماعت اوس راشي زه ته جماعتونه وښیم والله العظیم چې حیران بشي جوړ شوي څنګه دي پای کې چې کوم روخام لګېدلي پای کې چې کوم لیټونه او ایسیانو پروګرام پکې ډېر ښایسته جماعت دي خو د مزګزارو نه خالي د ایمان نه خالي ایمانی مجلسونه پکې نه وي مؤمنان به پکې وینې غټ جماعت به سم غټ سحر منزل چې ورشي یو سب هغه نیم سب ولاړی پکې نیم سب په غټ جماعت کې او د رسول سم په دغه جماعت کې ان شاء الله تاسو به بیانوم پر روان در رسول کې تفصیل جمعې د منزه په دغه جماعت کې کسان دومره ډیر شو چې د خلود له سبه به بنت لا غوینه رسول سم امر وکړي چې څوک منزه درځي نو سدي کوي غسل دي کوي جماعت کې بزینو هغه ایمانی جماعت دغه تاریخی جماعت ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وی په دې کې مونز لکه په نورو جماعتونو کې سو مونزونه زر مونزونه دغه جماعت ته رسول الله صلی الله علیه وسلم وی چې په دې کې کم زی چې د رسول سم د کور نه د منبر پورې دی د روضۃ من رياض الجنه ده د جنت په باغچو کې یو باغچه ده دغه جماعت ته یو حدیث کې راځي چې څوک زمون جماعت ته راځي او خیر زده کوي زمون جماعت کې مسجد نبوي ته اشاره او خیر زده کوي فهو کالمجاهد فی سبیل الله لکه دې چې مجاهد دی الله په لار کې دغه جماعت ته رسول سموي وي د سفر د زیارت په نیت باندې سفر کول من دي مگر درې زینو ته مسجد حرام او مسجد نبوي او مسجد اقصى داغه جمعات داغه جمعات ته چې د رسول سم منبر پکې دې ساده و مته سوې کین چې د کجورو د دې تنونه رسول سم ستنی جوړې کړي نو یوې پکې سکړه یوې پکې منبر کو پاره به رسول سلام خطبه کوله به وزنانه رااله په انصارو کې وی رسول الله زما سره یو مریده او هغه ډیر تکړه دی ترکان دی او ډیر ماهر دی طالب یو مزدر منبر جوړ کو رسول الله ته سیده جوړ ک هغه منبر جوړ کو راي وړو صحابه کرام ولګ او رسول الله ته دغه منبر او غبل وی وړو غاړي ته کې را رواني جمیل چې رسول الله خطبه شروع کړه صحابه کرام وی وی د شي جړار تلل ک ماشوم چې جړ او سم جړی منګ حیران شو وی چپ چپ پیر ګور کم ځنه جړار راځي رسول الله د منبر نه را کو شو او لاړه کجوري غ تنا وی خبرو ته کم باندې چې بو درې دو دغه نه لسونه چا پیر ګړي خپل سینې سره جوخ کو وی د دې جاري په ذکر په سو په خبرو په کمی چې به ورې دي دغه جمعات دغه جمعات جوړ شي چې بده کې غریبانان به پراته کم صوفي والا په دې جمعات کې غړډ صحابه کرام د مسلمانانو غړډ کمانډران به پراته کورونه نو درځي کې به وسېدو ان شاء الله تاسو ته پر روان درس کې بیان کوم با صحابه کرام واقعې د غریبانو چې د جمعات کې براتو داغه جمعات خدا فایده ده ساتي او ما تفصیلا د فایده ذکر کړی ده دغه په درس کې د حج او د عمره کوم دوره چې ما وسو کړه پای کې د مسلم ذکر کړی ده چې مسجد نبوي او چې جمعات ته ډیر فضایل دي خو مسجد حرام د دینه سره او چت وګورل
او دا بريليانو د صوفيو دا غوينه چې کله متاثر شي سړی نو هغه بیا د مسجد نبوي مقام اوچت کی د مسجد حرام ما دې ملګرو ته پاو رزوم دا خبره وکړه چې زه بیره ته قسم خورم چې دوی د مسجد نبوي نه نه دي متاثر خو دغه ځکې قبر دی د دې نه متاثر دی دا ځکې څه دی قبر دی بس قبر د لاسه دې له دومره مقام ورکړ ځکې دا کار ټول د قبرونو سره دی نو مسجد حرام غوره دی نه د مسجد نبوي نه اولنی جمعات تر ځمکې په مخ باندې کعبه او مسجد حرام څنګه دې دغې نه غوره کیږي نه هغه جمعات غوره دی د دې جمعات نه او دا غوره دی د کوم جمعات نه مسجد اقصی نه بیا مسجد اقصی غوره دی باقي جمعاتونو نه نو غوره جمعات هغه مسجد حرام شو د ځمکې په مخ باندې بیا مسجد نبوي بیا مسجد اقصی په دغه ورځو کې دا طریقه مخوده شو چې منځونه له چې مسلمانان راځي نو په څه طریقه به اعلان کوي چې د منځه وخت داخل شوی خو د هغې تفصیل به زه تاسو ته په روان درس کې کومه چې صحابه کرام کېناستو او مشوره یې وکړه چې څه چل وکړو دا خو پنځه وخته مونځ دی نو د خپل مسلمانانو او ملګري به څنګه خبرو چې د منځه وخت داخل شوی ډېرې مشورې هغوی ورکړې بیا به یو خبره وشوه او په هغې باندې طریقه روانه د بانګ ویل د دې به انشاءالله تفصیل پر روان درس کې ذکر کوو بیا پر روان درس کې به دا هم ذکر کوو چې هلته مهاجرین غریبانان وو څه ورسره نه وو نوي نوي راغلي وو نو رسول سلم یو مهاجر د یو انصاري سره ورور کو او دوی په منځ کې ورورولي قایمه کړه نو انصار او مهاجرین د دو منځ کې ورورولي قایمه شوه هسې ناشنا ورورولي وه دغه شیان بیا رسول سلم د دې مسلمانانو نه یو څو لوزونه هم اخیستي دي چې هغه به راته انشاءالله په روان درس کې ذکر کوم او په دې د رسول سلم په دې جومات کې چې کوم غریبانان صحابه کرام به پراته وو دا صرف جومات نه وګورئ دا صرف جومات نه وو دا د غریبانانو کور هم وو دلته به پراته وو د رسول سلم نه به دین زده کوو هغه طرف ته به اشاره کوو الله سبحانه وتعالی دې مونږ پوه کړي په قرآن او حدیث باندې او الله سبحانه وتعالی دې زمونږ ملاقات دخوك بغنبر صلى الله عليه وسلم سرى بجنة الفردوس كيوكي هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.